بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټ. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه میکانیزم اف فوټوسینتھسس چې فوټوسینتھسس څنګه کیږي. هغه لایټ ریاکشن دی د فرست ون، او د سیکنډ ون چې کوم دی هغه ډارک ریاکشن دی. صحیح ده. نو موږ اوس وایو فوټوسینتھسس. موږ بار بار وایو چې فوټوسینتھسس یو دا عمل دی چې کله موږ سوي چې کله کاربن ډای اکساید پلس واټر چې کوم دی هغه ریاکشن وکړي د سن لایټ په موجودګۍ کې، او څه تیار کی ګلوکوز پلس واټر پلس اکسیجن. د څه ته ویل شي فوټوسینتھسس. دا ډیفینیشن بیا ورکړل چې فوټوسینتھسس یو داسې عمل دی چې کله د لایټ په موجودګۍ کې کاربن او هایدروجن کله ریاکشن وکړي او ګلوکوز چې کوم دی هغه تیار کی پلس اکسیجن. د څه ته ویل فوټوسینتھسس. اوس مونږه دا لایټ ریاکشن وایو، په دې کې مونږه لیکل نه دي کړي. زیاتره تاسو دا کوشش کوئ چې په خپل الفاظو کې ولیکئ چې تاسو کنسپټ کلیري، او کتاب ګورئ، بکس ګورئ، یو فونټ ګورئ او په خپل الفاظو کې لیکئ. په ایگزام کې هم او د هر یو ټاپک سره ډایګرام وکاږئ. نو تاسو له چې کوم دی کم کسان چې کوم دی دا غواړي چې زما نمبر دې سیوا شي، نو هغه چې کوم دی خپل کنسپټ کلیر کړي. د سره چې کوم دی د هر ټاپک سره مختلف قسم کې ډایګرام وکاږئ. چې کله تاسو ډایګرام وکاږئ نو دې سره چې کوم دی ایگزامینر چې کوم دی تاسو له زیات مارکس درکړي او خپل کنسپټ چې کوم دی په پښتو کې کلیر کړي. اوس مونږ وایو لایټ ریاکشن، چې لایټ ریاکشن څه ته ویلی شي. دلته به مونږ په دې ډایګرام کې سرسري او په بل کې بیا ډیټیل سره وایو. دلته وایو چې لایټ ریاکشن چې کله لایټ ولګي، صحیح ده، تاسو ته مونږ ووایو چې دا څه شی دی. دا یو کلوروپلاست دی. په دې کلوروپلاست کې مونږ یو تایلکاید واغستو، په دې کې واټر دی، او چې کله دا لایټ چې کله په دې لایټ پوټان چې کله راشي په دې ولګي، صحیح ده، او د دې سره سره چې واټر دی، د دې واټر چې کوم دی بریک ډاون وشي، صحیح ده. اکسیجن چې کله ریلیز شي، اکسیجن د دې نه ریلیز شي او دغه دوه هایدروجن پاتې شي، دا 2 الکترون. دغه 2 الکترون چې کله سو کې دغه 2 الکترون په فوټو سیسټم 1 کې سو کې انرژي چې کوم دی هغه مختلف قسم کې فیک ته ورسي، او ای ټي پی چې کوم دی او ان اے ډي پی ایچ چې کوم دی هغه پیدا کی. صحیح ده. ای ټي پی انرژي ده، د دې نه زیاته انرژي چې کوم ده هغه بیا د ان اے ډي پی ایچ ته. ان اے ډي پی ایچ څه ته ویل شي؟ نیکوټینیمایډ اډنین ډای نیوکلیوټاید هایدروجن. صحیح ده. نو اوس په موږ کې د لایټ ریاکشن صرف دا دی، په دې کې صرف یو انرژي چې کوم دی څه کېږي هغه پیدا کېږي. هغه انرژي څه شی دی؟ هغه ای ټي پی ده او ان اے ډي پی ایچ ته. صحیح ده. ان اے ډي ایچ یا ان اے ډي پی ایچ ته. صحیح ده. دې ته څه ویلی شي؟ د لایټ ریاکشن. چې کله لایټ راشي په دغه تایلکاید باندې ولګي، صحیح ده، او دغه تایلکاید کې واټر دی، دغه 2 الکترون چې کوم دی هغه اکسیجن او پلس 2 الکترون د هایدروجن سره څه کېږي هغه ریلیز کېږي. دغه شان دا به موږ اوس په ډیټیل سره وایو د لایټ. خو موږ تاسو ته دا وایو چې د لایټ ریاکشن دا په دې کې صرف یو انرژي چې کوم دی هغه پیدا، یو انرژي کوم ای ټي پی ده او ان اے ډي پی ایچ دی. دغه 2 انرژي چې کوم دی څه کېږي پیدا کېږي په دې لایټ ریاکشن کې. اوس موږ وایو دلته راشئ، دا زموږ سره لایټ ریاکشن به موږ اوس وایو. صحیح ده. دغه شان تاسو اوس ګورئ دا څه دی؟ کلوروپلاست کې یو تایلکاید دی، په دې باندې لایټ چې کوم دی هغه ولګېد. صحیح ده. چې کله په دې باندې لایټ ولګېدو نو تاسو ته پته ده تایلکاید کې یا د کلوروفیل کې څه شی دی؟ واټر دی. دوی چې کوم دی اکسیجن چې کوم دی هغه ریلیز کی. صحیح ده. او دغه شانتي 2 الکترون چې کوم دی هغه څه کی؟ هغه هایدروجن چې کوم دی څه کېږي دغه 2 الکترون اکسیډایز شي. صحیح ده. دا ان شاء الله تاسو بیا په فرست ایئر کې په ډیټیل سره اوس به سرسري ووایو چې دوی چې کوم دی څه کې ای ټي پی او ان اے ډي پی ایچ چې کوم دی هغه پیدا کی. صحیح ده. فوټو سیسټم 2 کې څه پیدا کی؟ ای ټي پی، او په بل کې چې کوم دی ان اے ډي پی ایچ چې کوم دی هغه پیدا کی. صحیح ده. خو صرف زموږ مقصد دا و چې تاسو لږ شانتي تاسو کانسپټ چې کوم دی هغه کلیر شي. صحیح ده. موږ تاسو ته دا وایو چې کله دا لایټ دی د چې کله راشي په دې تایلکاید باندې ولګي، نو د دې سره سره چې کله تایلکاید کې واټر ځي، صحیح ده، دغه واټر چې کوم دی څه وکړي اکسیجن ته ریلیز شي او 2 الکترون چې کوم دی هغه څه کېږي دلته راشي اکسپټ کړي. د دې نه پس چې کوم دی
په دې کې یو انرژي پیدا شي په دې لایټ ریاکشن کې. هغه انرژي سره یو ATP دی او یو NADPH دی. د لایټ ریاکشن کې صرف یو دا خبره ده چې موږ ووایو چې فوټوسنتھسس څه ته ویلی شي. فوټوسنتھسس په کلوروپلاست کې، په کلوروفیل کې، په تایلاکایډ کې کیږي. دې سره سره چې کوم دی په دې کې یو کیمیکل ریاکشن پیدا کیږي. هغه کیمیکل ریاکشن چې کوم دی هغه ATP او NADH. دا صرف په دې لایټ ریاکشن کې صرف هغه انرژي پیدا شوه. صحیح ده، انرژي خوراک چې کوم دی هغه اوس په ډارک ریاکشن کې پیدا کیږي. دا څه دا لایټ ریاکشن و. اوس موږ ډارک ریاکشن وایو. صحیح دا فوټوسنتھسس ډیفینیشن دی. اوس په لایټ ریاکشن کې زموږ سره ATP پیدا شو او NADPH. دا صرف یو انرژیز دی. صحیح ده. او په دې کې دې ته ولې ډارک ریاکشن ویلی شي؟ دا په شپې کې نه کیږي. خو د اصل مقصد دا دی چې لایټ ریاکشن دې ته ویلی شي ته دې لایټ ته ضرورت نه وي. صحیح ده. په لایټ ریاکشن کې صرف یو ATP او NADPH چې کوم دی هغه صرف یوټیلایز شو، پیدا شو. صحیح ده. او ډارک ریاکشن په څه کې کیږي؟ هغه په سټروما کې کیږي. صحیح ده، په سټروما کې کیږي. اوس موږ تاسو ته دلته اوس ووایو چې لایټ ریاکشن و او بل چې کوم دی څه ډارک ریاکشن یا کیلوین سایکل. چې په لایټ ریاکشن کې صرف یو ATP پیدا شي، یو NADPH. دا صرف انرژیز دی. اوس چې کله دا کاربن ډای اکساید راشي نو دې نه پس چې کوم دی په ډارک ریاکشن کې ګلوکوز چې کوم دی هغه پیدا شي. دا به انشاءالله ډیټیل سره پس ټیر کې وایي، خو موږ سرسري وي چې ګلوکوز پیدا کړي، خوراک پیدا کړي. په لایټ ریاکشن کې صرف انرژي پیدا شو. په ډارک ریاکشن کې څه پیدا کړي؟ فوډ، ګلوکوز چې کوم دی هغه تیار شو. اوس دلته بل ډایګرام دی چې هغه کې موږ تاسو ته دا اوس کیلوین سایکل یا ډارک ریاکشن دی. صحیح ده. موږ تاسو ته ووایو چې ډارک ریاکشن چې کوم دی هغه په سټروما کې کیږي. صحیح ده، د سټروما کې کیږي. صحیح ده. اوس موږ وایو چې کله دا کاربن ډای اکساید چې کله راشي، صحیح ده، او دا NADPH او ATP سره کمباین شي، دې نه پس چې کوم دی هغه شوګر پیدا کی، ګلوکوز پیدا کی. دې ته څه ویلی شي؟ د ویلی شي ډارک ریاکشن. Just a dark reaction take place in the stroma of chloroplast. Since these reactions do not دې ته لایټ ضرورت نشته، دې ته ځکه ډارک ریاکشن ویلی شي. صحیح ده. دا زمونږ څه یو لایټ ریاکشن و، بل چې کوم دی هغه ډارک ریاکشن. نو موږ بیا وایو چې په لایټ ریاکشن کې چې کله لایټ ولګي په څه باندې؟ په تایلاکایډز باندې. دوی چې کوم دی 2 الکترون چې کوم دی څه کې هغه کیری کی. صحیح ده. دغه 2 الکترون چې کله کیری کی یو انرژي ریلیز شي او دغه انرژي څه یو ATP دی، یو NADPH دی. NADPH چې کوم دی او ATP چې کوم دی بیا د کیلوین سایکل ته چې کله کاربن ډای اکساید راشي او دینه پس چې کوم دی ګلوکوز جوړ شي، نو دې ته څه ویلی شي؟ د ډارک ریاکشن. نو یو لایټ ریاکشن وشو، یو ډارک. په لایټ د دې اصل مقصد دا دی چې کوم موږ فوټوسنتھسس ویل هغه موږ اوس وایو چې دا فوټوسنتھسس دا ریاکشن څنګه کیږي او دا پلانټ چې کوم دی خپل خوراک چې کوم دی هغه څنګه تیاری. نو په لایټ ریاکشن کې صرف انرژي چې کوم دی هغه صرف پیدا کیږي او په ډارک ریاکشن چې کوم دی پای کې خوراک تیار. او په لایټ او ډارک په لایټ کې ریاکشن کې لایټ ریاکشن کې د لایټ چې کوم دی هغه ضرورت یي. صحیح ده. د لایټ ریاکشن دي ته شي په دې کې د لایټ موجودګي او ډارک ریاکشن کې ځکه ورته ډارک ریاکشن وایي چې په دې کې صحیح لایټ ضرورت پکې نه. نو ټاپک بالکل آسان و. موږ څه ووایو چې کله لایټ راشي نو په دې کې انرژي پیدا شي. په لایټ ATP یو انرژي ده او د نه های انرژي چې کوم ده NADPH دی. او بیا چې کله CO2 راشي د دې نه پس چې کوم دی څه جوړ شي؟ زموږ سره ګلوکوز جوړ شي. دا موږ ډیټیل سره ویلې، خو دا 9 کلاس کې صرف تاسو په کورس کې صرف دقه سرسري دی. انشاءالله فرست ایئر کې بیا به ډیټیل سره وایي چې لایټ ریاکشن، ډارک ریاکشن باي فوټو سیستم 1 2. نو thank you for watching. جزاک الله. والسلام.